أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Welcome to New Education Chapter number 1 की 7 sense की ज़मन सरबसी टॉपिक दे leaves पत्ते पानी leaf consist of two parts leaf पानी چې کوم دی زمون سره په دوه حصو کې شیدې هغه ډیوایډ شوی دي په دوه حصو شیدې مشتمل دي leaf blade and leaf stalk یو پکې leaf blade دی او بل چې leaf stalk دی The flat green portion of a leaf is called leaf blade. خا چې کوم green portion دی او flat دی نو دغه ته د leaf چې کوم دی leaf blade ویل کېږي د پاڼې چې کوم د لپاسه خوا یې مخ دی نو دا leaf blade دی د لپاسه دا leaf blade دی کوم چې green portion دی دا شنه حصه ده او بالکل سیده Each leaf has a central midrib او هر یو لیپ هر یو پاڼه چې دی په سنټر کې یو میډرب دی په منځ کې یو رګ تلی دی اینډ مین وینس او بیا د هغې نه نور واړه واړه رګونه چې دی هغه خواره شوي دي میډرب از د ایکسټینشن آف لیف سټاک او میډرب چې کوم دی هغه چې بیا کله زیات شوی دی نو د هغې نه لیف سټاک جوړ شوی دی د هغې نه ډنډر جوړ شوی دی میډرب چې کله بار ته راوتی نو بیا د هغې نه لیف سټاک جوړ شوی دی د پاڼې ډنډر The midrib and veins provide support to the leaf. The midrib او the veins څه څه کوي دا رګونه چې د پاڼه کې د دې کار چې دی د پاڼې له سپورټ سهارا ورکول دي They contain vascular bundle to transport substances to and from the leaves. او د دې کار څه دی په دې کې vascular bundle دی کوم چې د substances transport کوي to د پاڼې ته from the leaves او د پاڼو نه څه پاڼو ته راځي د واسکولر بندل په ذریعه باندې او څه د پاڼو نه وځي نورو حصو د بوټي ته ځي د پروسس اف فوټوسنتھسس ټیک پلیس ان میزوفیل اف لیوز او پروسس اف فوټوسنتھسس یې تعلیب عمل نو هغه پاڼو کې چې کوم میزوفیل له پاغي کې میزوفیل سیل چې کوم دی هغه کوي فوټوسنتھسس د اوټر موست لیر اف ا لیف از اپیډرمس او د لیف چې کوم بهرنۍ لیر دی نو هغه زموږ سره اپیډرمس دی دا تاسو لیدئ چې دا زموږ سره اپیډرمس د ټول نه بهرنۍ پرده چې کوم ده هغه اپیډرمس ده There is a waterproof covering over epidermis called cuticle او په دې اپیډرمس باندې لپاسه یو waterproof covering دی پاسه waterproof چې دی یو پرده را چې دا اوبه نه اخلي دا پاڼه چې ده هغې ته cuticle ویل کېږي Gases move in and out through small holes in the leaf epidermis called stomata او بیا gases چې کوم دی هغه چې کله د پاڼې ته دننه ځي او د پاڼې نه بهر ته راوځي په وړو وړو سرو باندې په دې پاڼه کې چې کوم دي په دې اپیډرمس کې چې کوم دي called stomata هغې ته stomata ویلی کېږي چې کوم وړو وړو سري دي نو دغه وړو وړو سرو ته څه اپیډرمس ویلی کېږي Surrounding each stoma is a pair of guard cell او ګې چاپیره د دې سټوما نه چې کوم سوری دی نو د هغې نه ګې چاپیره ګارډ سیل دي The two guard cell work together to open and close the stoma او دوه ګارډ سیلز چې کوم دی هغه راوځی کېږي او دا سټوما چې کوم دی دا کولاوي او بندي سټوما open during daytime د ورځې چې دی کولاویږي and close at night time او د شپې چې دی هغه بندېږي پسې زموږ سره دی ټرانسپورټ ترسیل Transportation is the movement of materials from one place to another. Transportation سره دا movement دی د میټیریل د چیزونو د یو ځای نه بل ځای ته کله چې چیزونه د یو ځای نه بل ځای ته ځي نو د ټرانسپورټیشن ترسیل ویلی کېږي The transport system of a plant consists of network of tubes called Xylem and Phloem او دا ټرانسپورټیشن سیسټم چې کوم دی په دې بوټي کې نو دا د ټیوبس چې دی یو نیټورک دی یو جال دی چې په هغې کې مختلف ټیوبس دي چې هغې ته زایلم او پلویم ویلی کېږي دا زایلم او پلویم چې کوم دی دا ټرانسپورټیشن ترسیل کوي زایلم د زایلم ټرانسپورټس واټر نو زایلم چې دی بیا په دې کې د دې کار چې کوم دی واټر ټرانسپورټیشن کوي اوبه چې کوم دی د یو ځای نه بل ځای ته وړي and dissolved materials from the roots to the leaves through the stem او چې کوم ډیزال میټیریلز دي په دې اوبو کې چې کوم ډیزال منرلز دي معدنیات چې کوم دي حل کړی شوي په دې اوبو کې نو هغه د روټس
په ذریعه باندې د ځمکې نه د روټ په ذریعه باندې هغه راخلي او بیا لیوز ته لیږي د سټیم په ذریعه باندې سټیم کې ځي بره پاڼو ته. they have thick and strong walls او د دې پینډه او مضبوط چې کوم دی والز دي دیوالونه دي which support the plant کوم چې دا پلانټ چې کوم دی د سپورټیشن سهارم ورکوي. Xylem is a dead tissue او xylem چې دی دا dead tissue دی زیاتیږي نه. and trees new xylem is made each year forming rings in the tree trunk او په trees کې new xylem چې کوم دی هغه هر کالی رنگز چې کوم دی په دې ټری ټرنک چې کوم دی په هغې کې رنگز کې چاپېره چې کوم ګولي نو ګول رنگز چې کوم دی هغه شکل چې دی هغه جوړي. Xylem forms wood او xylem چې کوم دی wood هم جوړي لرګی هم جوړي د هغې چاپېره نو دا رنگز او لرګی چې xylem جوړي. پسې چې دی phloem دی the phloem transports food in the form of sugar solution from leaf to all other parts of the plant. phloem چې شی دی phloem چې transportation of food کی food خوراک چې کوم دی دا transport کوي د بوټي یو ځای نه بل ځای ته. د sugar solution په شکل کې sugar solution چې کوم په دې پلانټ کې دی نو دا transport کوي from leaf to all other parts of the plant the leaves نه پاڼو کې چې کوم خوراک تیاری نو بیا هغه څه کوي هغه د بوټي مختلفو حصو ته چې هغه رسوي نو دا د phloem کار دی دا خوراک یو ځای نه بل ځای ته وړي. sugar solution can go up and down the phloem at the same time. sugar solution چې کوم دی نو وی دا چې کوم دی په بره او په لاندې چې دی په دې phloem کې ځي په یو وخت کې له پاسه ځي او لاندې طرف ته هم راځي د پاڼو د مختلفو حصو ته چې دی هغه رسي. پسې زموږ سره دی transpiration. the loss of water from the stoma in the leaf is called transpiration. loss of water چې کوم دی د اوبو ضیا چې کوم ده د سټوما په ذریعه باندې د سټومیټا په ذریعه باندې په دې پاڼه کې د transpiration ویل کېږي. بخارات ته چې کوم بدلي زیاتې ګړې اوبه چې کوم بهر ته وځي. as the water evaporates from the leaves نو څنګه چې اوبه چې کوم دي دا evaporate شي leaves نه پاڼو نه more is pulled up through the xylem to replace it نو نور اوبه چې کوم دی هغه دیکه کړی شي د xylem په ذریعه باندې چې د دې ځای ونیسي د دې ځای ته نور اوبه راشي. the main force which draws water up the plant is called transpiration pull. main force چې کوم دی د اوبو د راکودو دپاره کوم چې په بره راځي په دې پلانټ کې د transpiration pull چې دی هغه ویل کېږي. when water loss is more than the water intake by a plant نو کله چې واټر لاس کوم دی د اوبو ضیا هغه د اوبو د اغستو کې چې دی هغه زیات دي پلانټ چې کوم دی د اوبو د راکودو په ځای باندې واټر لاس چې کوم دی هغه زیات وکړي it will wilt نو بیا چې ویل کېږي دا بوټي چې کوم دی دا مړاوي شي. it mostly happens on a hot day دا زیاتر په دې ګرمو ورځو ګرمۍ په دې ورځو کې سني ډے یا د نور چې کوم ورځ یې په کومه ورځ ګرمي نو په هغه ورځو کې. the light intensity temperature humidity wind and water supply will all affect transpiration rate. light intensity چې دا د رڼا شدت د رڼا زیاتوالی ټمپریچر د حرارت humidity نمی چې کوم دا wind هوا سیلی واټر سپلای د اوبو چې کوم دی د هغې مهیا کېده نو دا ټول چې کوم دی transpiration rate transpiration مقدار چې کوم دی په هغې باندې اثر انداز کېږي په هغې باندې اثر غورځوي.